کیمیکل سیل هغه سیل ته وایي چې په هغه کې الکتریکل انرژي کیمیکل دا وړي کیمیکل الکتریکل دا وړي دا انټر کنورژن چې په کوم سیل کې کیږي هغه ته موږ الکتروکیمیکل سیل وایو دا د دوه ټایپس دي یو الکترولایټک سیل دی یو گالوانیک سیل دی دا ټایپس جوړ شوي دي آن د بیسس آف دس انټر کنورژن څنګه داسې سمپل موسټ ډیفینیشن حلوا ډیفینیشن هغه دا دی چې هغه سیل چې په هغه کې الکتریکل انرژي اوړي کیمیکل انرژي ته دې ته موږ وایو الکترولایټک سیل چې کوم سیل کې الکتریکل انرژي کیمیکل انرژي دا وړي دې ته موږ الکترولایټک سیل وایو او چې په کوم سیل کې دنه دا پروسس الټه کیږي چې کیمیکل انرژي الکتریکل انرژي ته اوړي دې ته موږ وایو گلوانیک یا وولټایک سیل دوانه وته وایو ښه یاد ساتي دوانه نمونه گلوانیک او وولټایک دوانه نمونه به یاد ساتي چې پته یې ده چې کلیر یې ده ته پیپر کې راشي چې واټ از گلوانیک سیل نو چې تا ته پته یې چې دا دا سیل دی نو چې صرف گلوانیک دی یاد کړی وولټایک دی نه یاد کړی بیا راځي چې واټ از وولټایک سیل نو بیا وایي چې یاره ما خو یو الکترولایټیک ویلی بل مې گلوانیک ویلی دا وولټایک ته کوم ځای نه راځي نو نمونه به دوانه یاد ساتي صحیح شو ده د بیسټ لپاره الکتریکل انرژي کیمیکل تاوري الکترولایټک سیل کیمیکل انرژي الکتریکل انرژي تاوري گلوانیک یا وولټایک سیل اوس دا الکتروکیمیکل سیل ټایپ شو په ډیټیل کې بدا وایو روستا په ډیټیل کې بدا دوا وایو روستا ال چې کله موږ د دې لپاره کوم بیسیک ټرمز دی هغه وپیژنو اوس کوم بیسیک ټرمز الکترولایټ دا کانسپټ اف الکترولایټ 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 از دا ثینګ وچ can conduct current in molten ya solution form ya fused state ta tum fused state amoy ya usis chikala molten state ki ya solution form ki da dwana form ta chita sochu ki kana da dwana form di liquid molten age ta vich vilish ki usis vilish ko liquid shoka na aw solution form di نو الکترولایت وسته ته وای الکترولایت هر هغه سیس دی چې هغه په لیکوئډ سټیټ کې او بیا هم بجلی پاس کولای شي دې ته موږ وایو الکترولایت فرق ته ګوره فرق به واضحه کېدل ته چې کله یو سیس په سالید سټیټ کې او بجلی پاس کوي هغه ته موږ وایو کنډکټر چې کوم سیس په لیکوئډ سټیټ کې او بجلی پاس کوي هغه ته موږ وایو الکترولایت لکه فار اگزامپل لکه مثلا دس کار وکا چراوالا پا گلاس کی اوبو او پا آغی کی واچوا ٹیبل سالت مالگا این ای سی ایل رون بے خو گلاس راوالا پا آغی کی صرف اوبو واچوا مالگا پا کی ماچوا پیور واتر ڈسٹل واتر زمون گا دیز ای واتر دونا پیور دونی دی کی بیام سالت سنا سشتا ڈسٹل واتر صفا اوبو آغی کی تا دیز ای کیوز ای کی دا بجلی تار وکا او پا دی بلز ای کی خپل لاس ورکا اسم دا تنوائی دې مطلب دا دی چې په دې کې کرنٹ نه پاس کیږي او بیا یو بل کار وکا په دقیق یو بو کې تمال غواچوا او اوس په کیتار ورکا او دې طرف ته په کې لاس ورکا نو بانګت کوي دي د دې خبرې مطلب دا دی چې د دې ځنه اوس کرنٹ دی خو راغې کرنٹ پاس شو مخکې نه پاس کیدو ها دا خبره مې اچاتې د مالګې دی بو ته موږ براین سولوشن وایو ها براین سولوشن اوس دا براین سولوشن چې کوم دی دا د لیکوئډ سټیټ کې په لیکوئډ سټیټ کې دی کړه د مالګي اوبه چې کومي اوبه یې کنه او لیکوئډ سټیټ کې په لیکوئډ سټیټ کې دی او چې اتار د پکې ورکو نو بجلی په کې پاس شولا په لیکوئډ سټیټ کې د بجلی پاس کړه لہذا دا براین سولوشن یو الکترولایټ د مالګي دا اوبه الکترولایټ دی صحیح شو ټیک شولا اوس د دې الکترولایټ کې دوه ټایپس دي یو ته موږ وایو سترانګ الکترولایت بل ته موږ وایو ویک الکترولایت یو سترانګ الکترولایت دی بل ویک الکترولایت دی په دې باندې اوس ځان پوهیا کا چې کله کمپلیټ ډیسوسییشن د یو الکترولایت کیږي هغه ته موږ سترانګ الکترولایت وایو او چې کله د یو الکترولایت پارشل ډیسوسییشن کیږي پارشل ته انکمپلیټ هم ویل شي دوانه صحیح دي نو دغه الکترولایت ته موږ وایو ویک الکترولایت اوس سر کمپلیټ ډیسوسییشن څه مطلب شو او د پارشل ډیسوسییشن څه مطلب شو په دې خو موږ پوه نه شو نو په دې به ته اله پوه شې چې ته لومبه آینایزیشن په پیژنې چې کله ته ان ای سی ال راغستو په اکویس سولوشن کې اکویس سولوشن په اوبو کې د براین سولوشن دی راغستو نو چې دا کله ته کرنٹ پاس کو کنه نو په دې کې سوډیم بیل او کلورایډ آینز بیل
دا دوانا بيل بيل شو اينس تجول شو لنبه اينس فان كده وس با اينس فان كده دا روغ سيز اينس فان تا اوريدل ديت منغا وايو اينايزيشن اينايزيشن تقوله دا اين جولي دو پراسيس تا منغا اينايزيشن وايو نو دا دانا اينس جول شو كنا اينس جول شو نو دي پراسيس تا منغا اينايزيشن وايو دي اينايزيشن تا منغا بل نوم ديسوسيشن ام وايو ماتيدل دا روغو او دي خواتا مات نو ديسوسيشن اينايزيشن تا اصل كي وي تيك شولا صحيح شولا دا خو منغا او پیجندو او سترانگ الیکٹرولائٹ اغا دے چا اغا پا سلوشن کی تا بجلی تے پاس کی دا کمپلیٹ ڈیسوسیٹ شی مکمل ما چی مکمل آئنس تا تقسیم شی سترانگ الیکٹرولائٹ دے چی بجلی تے دا پاس کرلا مکمل آئنس تا تقسیم نشو نیم پا کی تقسیم شو نیم پا کی روغ پاتی شو مکمل مات نشو دیتا منگا وایو ویک الیکٹرولائٹ اور موی سر زو سم پویا نشو ما په مثال باندې پویا کا دا وز په مثال پویم غواره وتا اگزامپل اگزامپل د سترنګ الکترولایت دی های اگزامپل ان ا او اچ سوډیم هایدروکسایډ شو اچ سی ال شو سترنګ اسید شو دا ټول سترنګ الکترولایت شو اچ ان او 3 شو سو فور ټول سترنګ الکترولایت دی ما ته یو مثال لا واغستو صحیح شو دا ما د سکار وکړو چې د دی هایډرو سوډیم هایډروکسایډ لس مالیکولز را واغستل سو لس مالیکولز د دې نه ما بجلی پاس کړل نو د بجلی سره خو به د ډیسوسییشن کیږي اینایزیشن به کیږي ځکه چې الکترولایت دی اوس چې کله د ډیسوسییشن وشو کنه او ما د ډیسوسییشن نه بعد وکتل نو لس سوډیم آینز جوړ شوی او لس هایډروکسایډ آینز جوړ شوی دا لس هایډروکسایډ د سو نه دی خدای 10 دی ټیک شو دا 10 هایډروکسایډ آینز جوړ شوی اوس ګوره د دې خبرې نه مطلب څه شو په دې باندې اوس ماشوم هم پوهیږي چې سر لس سوډیم هایدروکسایډ او دې خوا لس سوډیم بیل شوی دی د دې مطلب دا دی چې دا لسو کې لس واړه مالیکولز مات شوی دي لسو کې لس واړه کمپلیټ ډیسوسییټ شوی دي لہذا دا یو سترانګ الکترولایت دی کمپلیټ ډیسوسییشن شوی بل طرف ته د ویک الکترولایت اگزامپل مارا واغستو امونیم کلورائیڈ یا امونیم ہائیڈرو اکسائیڈ NH4OH دا دمیم لس مالیکیولز را واغستو دام الیکٹرولائیڈ تے دا دنمیم بجلی پاس کرلا دا دمیم آئینائزیشن ڈیسوسییشن کی گی خود چکل میں دا ڈیسوسییشن وکو دا لس امونیم ہائیڈرو اکسائیڈ مالیکیولز او اخوامی وقت نو اتا امونیم آئینز را گلیو او اتا ہائیڈرو اکسائیڈ آئینز را گلیو اوس چې ما وکتل نو زه په سوچ کې لاړم غم شو راسه فکر شو راسه چې یاره ته خو ما لس امونیم هایدروکسایډ اچولی او اخوا ما له اته امونیم او اته هایدروکسایډ آینز را کړی دي ولې دا چرته کې خیرات ته دم یا کړی نو ما ورپسې غوپه ورولګول دننه مې وکتل نو چې دننه مې وکتل په دې کې دوه هایدروکسایډ آینز روغ پاتې شوي وو نو ما یې ښه دا دوه پکې ډیسوسییټ شوي نه دي دا دلته پاتې شوي دي داسې وایه کنه یار ما سره م غم پیدا کړو اوس چې دې ته ته سوچ کې کنه نو په دې کې لس هایدروکسایډ آینز کې اته خو ډیسوسییټ شو خو دوه پکې روغ پاتې شو دې ته مونږ وایو پارشل ډیسوسییشن چې سر ډیسوسییټ شي او سر روغ پاتې شي او چې د کم الکترولایت پارشل ډیسوسییشن کې هغه ته مونږ وایو ویک الکترولایت دا شو ستاسو د سترنګ او د ویک الکترولایت انټروډکشن پوه شئ الکترولایت مونږ پیژندو سترنګ او ویک الکترولایت مونږ پیژندو نو الکترولایت بالکل کلیئر په دې پسې د الکترود الکترود څه ته وایي الکترود الکترود په سیل کې دنه میټالیک راډز دي یی کوم سیل چې مونږ خبره کوو چې په دې کې بدا انټر کنورژن کې الکتروکیمیکل سیل په دې کې دنه میټالیک راډز دي دغه میټالیک راډ ته مونږ الکترودز وایو الکترودز الکترودز صحیح شو دا د دې میټالیک راډز مقصد څه دی د دې مقصد دای چې په دې باندې به یا انټر کیږي یا به لیوینګ کوي او دا انټر کیږي او لیوینګ په څوک کوي دا به الکترون کوي د سیل ته بدل نه الکترون ورننه وزیم او وزیبم دی نو دا چې په کوم لارو باندې ورننه وزي اغه لارو کې ورته مونږه دوه میټالیک د میټل نه جوړ شوی راډونه لګولې دا دوه د میټل نه جوړ شوی راډونه چې کوم په سیل کې موجود دي ته مونږه میټالیک دي ته مونږه الکترودز وایو دا سی وره دا سیل دی دا پکې الکترولایت دی لیکوډ الکترولایت پروت دی یو په دې ځای کې میټالیک راډ خخو بل په دې ځای کې میټالیک راډ خخو دا دوه میټالیک راډ ته مونږه وایو الکترودز
مقصد د دې څه دی مقصد دا دی چې یا په دې پزری باندې الکترون ورننوځي یا به تیوځي د الکترون سیل ته ورننوتو یا د وتلو د دین علاوه بل څه لار نشته ښه اوس د دم دوه ټایپس دي د دې کم دوه ټایپس دي یو ته مونږ وایو انود انود او بل ته مونږ وایو کیتود لومبه به ته نوم یاد کې چې یو ته انود وای بل ته کیتود وای لومبه سټپ چې نوم به یادې دریم سٹیپ دا دی چې په دې باندې به ته چارج زیات کړي اوس په دې کې مسله دا ده پازیټیو نیگیټیو دې کتاب والا یو غلطي دا کړې ده چې د الکترود تعریف په کار ده دا و چې په الکترولایت اکسل کې ځان لري کړي او په ګلوان اکسل کې ځان لري کړي ځکه خیر یو قسم سیم دی ځکه چې صرف د چارج ډیفرنس راځي نو سره ډیفرنس نشته دی دې کې پازیټیو او نیگیټیو په دې دونه کې فرق دی ښا دا پازیټیو ګور تاسو ویل کنه پازیټیو دغه د کې دته پازیټیو لیکله دته نیگیټیو لیکله دا تاسو ویل کنه دا خبره چې انود پازیټیو او کیتود نیگیټیو دا د الکترولایت اکسل د پاره ده کدا سیز ما ګلوان اکسل کو ولټای اکسل کو بیا پاغه کې انود نیگیټیو کیتود پازیټیو په خبره باندې پیږي اچھا شاباس خا ته جنرالي دا یاد وساته جنرال دا دي زیات تر الکترولایت اکسل جنرال دای نو هغه کې انود پازیټیو کیتود نیگیټیو صحیح شو دا بل خبر ادا چې پدې کې بده دا یاد ساتي چې پدې باندې به کم کم آینز راځي نو پدې باندې به راځي ان آینز او پدې باندې به راځي کیټاینز کار خبر ادا کیتود نه نو کیټاینز به ولر راځي دا انود د ان آینز به ولر راځي ان آینز هغه آینز چې په غی باندې نیگیټیو چارج نو د باندې په خپل پازیټیو دی په ان آینز باندې نیگیټیو نو اټریکټیو په کیتود باندې به کیټاینز راځي چون کې پدې نیگیټیو چارج دی نو په کیټاینز باندې پازیټیو چارج دی دا مې یو بل اټریکټ ټیک شو دا دم موږ کلیر کا چې انود لبا نیگیټیو آینز چې ان آینز ته وي هغه برازي کیتود لبا پازیټیو آینز چې کیټاینز ته وي هغه برازي کلیر شو صحیح شو دا سلورم مته په دې کې څه یادې هغه ته دا یادې چې یره په دې باندې کیږي اکسیډیشن په انود باندې به عمر لا اکسیډیشن کیږي او په کیتود باندې به عمر لا ریډکشن کیږي دا به یاد ساتي صحیح شو په انود باندې به عمر لا اکسیډیشن کیږي په کیتود باندې به عمر لا ریډکشن کیږي او دا یاد ول ډیر زیات امپورټنت دي ځکه چې مخکې کوم ته کیمیکل ریاکشنز په سیلز کې د نوې د پوهې د پاره نو په هغه کې دا ضروری ده چې تا ته یاد شي په دی اکسیډیشن په دی ریډکشن کې کوم ته ریاکشن لیکل شي ادروایز نه شي لیکل او سټوډنټ دلته یاد کی چې یو انود باندې اکسیډیشن په کډور باندې ریډکشن په انود باندې اکسیډیشن په کډور باندې ریډکشن په انود باندې اکسیډیشن په کډور باندې ریډکشن او ځل ته کې پیپر نه لاله شنو ته کې کینې اکثر تیر شي بیا ټاله وای سوچ کې چې یو په دی انود باندې اکسیډیشن کې دوه په دی باندې ریډکشن کې دوه ګډ وډ شي که زمون کلی کې یو ماشوم نو کور کې وته چې راشه د دکان نه بس کوپان غولې راوړل نو په ټول لاره یادو بس کوپان بس کوپان بس کوپان بس کوپان چې مور کې راتاو شو دکان د سیلډر یو نو هغه لار کې د نوم ګډ ورشه چې څنګه راخاره شو دکاندار ته یو ماما ماما د سکوپان غولې شته دې سیز ولټه کو د ښه څنګه چې تکله ګوټه ولګي او داسم ګوټه کې کنه نو ځینې دې ګوټه پکار راځي دا ګوټه کې خو اکثر یې رکیږي نو دا چې زمون نه ير نشي د کار په ټایم کې راته وسله کار پرې نه دي د ډس په ټایم کې وسله کار پرې په وسله بیا څه کومه نو د دې لپاره موږ نیمانیکس جوړو نو د دې د یادولو لپاره یو نیمانیک دی هغه نیمانیک د ریډ کیټ ته ځان سره سره پیشو یاد ساته سره پیشو ریډ کیټ ریډ مطلب سر کیټ مطلب پیشو سره پیشو په ذهن کې یاد ساتي تا ته بدا یاد دي ریډ مطلب ریډکشن کیټ مطلب کیتود نو ریډکشن کیږي په کیتود باندې اوس چې ریډکشن په کیتود باندې وشو خو انود تا یو شیز پاتې شو نو اکسیډیشن نو یاد شو لته ریډ کیټ سره پیشو او چې چاته دان نه یادېږي یا دا چا سره پیشو خو خنه چې سر زما سره پیشو نه ده خو حضرت یاري ګم څنګه به یاد ساتم د شپې را بیا په خوب کې راځي یاري می نو دا هغه لپاره یو بل فارمولا ده هغه واول او کانسونټ یو ځای کوه واول او کانسونټ کانسونټ او واول پیجن ا ای ای او یو واول دی او باقی چې کوم پات شو کانسونټ دی انود کې لومبه واول دی په اکسیډیشن کې لومبه واول دی نو په انود اکسیډیشن کې واول د واول سره شو د کیتود لومبه ټکه کانسونټ دی نو د ریډکشن هغه لومبه کانسونټ دی ار نو چې کوم کې واول دی هغه په واول کې چې په کوم کې کانسونټ دی په کانسونټ کې د دې په ذریعہ مې یاد ساتل شي اوس چې ستاسو کوم خوخي پاغه یاد وساته دا سلور مین خبرې دی په الکترودز کې بلاته یاد ساتي دا ته به الکترودز کانسپټ مکمل کلیئر دی تب پر ریاکشن بیا پیږي تب بیا پسیلم پیږي چې دا سلور مین خبره ته د الکترودز مبارک یاد یاد به شاباس ورپسې د الکترولایسز اوس الکترولایسز څه ته وایي الکترولایسز یاد ساته چې ته ماده فزیکس هم خراشي ماده کیمستري هم خراشي ماده بایولوژي هم خراشي
نو د دې بنیاد چې کم ځای نه راوته په غیبه د فوکس کې بنیاد د دې د ډېر مختلف ځای نه راوته خو چې دلته اوس کوم متملاو ده نو دا د یونان د ګریک نه دی او د لاتین نه دی نو دا ځینې لاتینی او ګریک الفاظ به ځان سره یاد ساتي ستا به کیمستري او فزیکس او بایولوژي بیا ډېر ښه ته په دې کې ښه تکړه به دا لایسس اوس ګریک ول دی د دې مطلب دی سپلټینګ سپلټینګ مطلب ماتول او الکترو خو د انګلیش ټکی دی کرنٹ الکتریسټی د دې خبرې مطلب دا شو چې دا هغه پروسس دی چې هغه کې مونږ د بجلی په ذریعہ باندې یو سیز ماتو الکترولایسس هغه پروسس دی چې هغه کې مونږ د بجلی په ذریعہ باندې یو سیز ماتو دې ته مونږ الکترولایسس وایو څنګه چې مونږ هایډرولایسس وایو هایډرو اوبو ته وایي لایسس پته د اوبو په ذریعہ چې کوم سیز مونږ ماتو هغه هایډرولایسس شو نو دغه شان چې د بجلی په ذریعہ مونږ یو سیز پټ کوو ماتو هغه ته مونږ الکترولایسس وایو ټیک شو لا اوس چې کله ته یو الکترولایټ راوالې کنه any kind of electrolyte چې هر یو الکترولایټ ته راوغستو هغه کې کرنٹ پاس کیږي کنه مونږه تعریف دا وګه چې پته کې به کرنٹ پاس کیږي د الکترولایټ کې چې کله ته کرنٹ پاس کی نو دا الکترولایټ شي ډیسوسییټ مطلب مات شي نو اوس ګوره دا الکترولایټ د بجلی په ذریعہ د الکترو په ذریعہ تا مات کو ډیسوسییټ مطلب سپلټ دی کو نو دا چې کوم پروسس وشو د پروسس ته مونږ وایو الکترولایسس لکه مثلا دغه ان ای سی ال ما په ایکو سولوشن کې راوغستو د سولوشن مې راوغستو په لیکوډ سیټ کې د دنه مې دا کرنٹ پاس کو نو دا به ډیسوسییټ شي مات بشي سوډیم او کلورایډ آین به جوړ کی اوس ګوره دا براین سولوشن ما د بجلی په ذریعہ باندې د الکترو په ذریعہ باندې دا غل لایسز وکړو دا غ سپلټینګ وکړو مې مات کو نو دا چې کوم پروسس وشو کنه چې په ان ای سی ال ایکو سولوشن کې دا بجلی پاس کړل دا پروسس دې ته مونږ وایو الکترولایسز الکترولایسز د پروسس نوم دی دا بم کلیئر دی دام نو دا غوډه آسان شو نان الکترولایټ اغه ته وای چې کینات کنډکټ کرنٹ کینات کنډکټ کرنٹ په لیکوډ سلیټ کې دی په لیکوډ سټیټ کې دی خو بجلی نشي پاس کولای لیکوډ سټیټ وسره ویل لازمی دی ګوره ها ځکه چې الکترولایټ نه نه هر قسمه الکترولایټ کې سترنګ کې ویږي په سالید سټیټ کې وغاسې بجلی نه پاس کوي دا بس صرف په لیکوډ سټیټ کې پاس کوي صرف لیکوډ سټیټ کې نه الکترولایټ هغه چې په لیکوډ سټیټ کې دی خو بیا هم بجلی نه شي پاس کولای لکه فار ایگزامپل مثلا ګلوکوز شو یوریا شوګر شو یوریا شو او زه پسې مختلف ایگزامپل یم اوس په دې ځان پوهیږه چې دا کیږي ولې داسې دای ولې نه پاس کوي هغه پاس کوي نو ته به په دې باندې بیا لږ خولې پیږي په اسانه پیږي کنسپټ څه دی د دې نه شاته لاجیک څه دی وجه څه ده کرنٹ موږ څه ته وایو یاد ساته ها دا ډیفینیشن اني ټایم ځان څه یاد ساته فلو اف الکترون هم ځینې خلک کوي خو الکترون هم چارج دی کنه نو ته صرف فلو اف چارج ویلې شي که پازیټیو کې نیگیټیو خو چې کله چارج فلو کوي چارج بیگی دته مونږ وایو کرنٹ فلو اف چارج از نون اس کرنٹ اوس تاسو را چې دلته کې کم دا الکترولایټ دی کنه الکترولایټ دا سترنګ دی او ویک دی او دا ټول دی آیونیک دلته دا مثال ما در کوینه سی دا آیونیک دی کنه سی اس ال 2 ام جی سی ال 2 ا جی سی ال 3 دا ټول آیونیک دی آیونیک کې آینز جوړیږي او په آینز باندې د پاسا چارج نو چونکی په دا آیونیک دی الکترولایټ آیونیک دی په هغه کې آینز جوړیږي په آینز باندې د پاسه چارج نو په دې وجه باندې پدې کې د دې چارج فلو کیږي هغه ته موږ کرنٹ وایو نو پدې کې بجلی پاس کیږي او دلته کې دا ګلوکوز د ستا مخ ته مثال پروت دی ډایرکټ دا د کووالنت شوګر کووالنت یوریا کووالنت بنزین کووالنت زپسې داسې دا ټول کووالنت دي په کووالنت کې خو آینز نه کنا C6H12O6 ده پدې کې آینز کوم دي پدې کې آینز نه جوړیږي دا کووالنت دي چې آین نشته نو چارج نشته نو چې چارج نشته نو فلو د چا کې فلو خو به نه کیږي چې فلو نه کیږي نو کرنٹ پکې بیا نه پاس کیږي دا د دې نشته ریزن دی ښا چې نان الکترولایټ ولې نان الکترولایټ دی او الکترولایټ ولې الکترولایټ دی دا ولې بجلی پاس کوي هغه ولې نه پاس کوي ریزن دی